السلام علیکم په خیر رالی ټیسټ لورز پښتون چینل ته تاسو ټول څنګه یې نن ما راوړې دا د سوپ ریسیپي د چکن سوپ ریسیپي چې تاسو ته به ډېر خوند درکړي ډېره مزیدار ریسیپي مې راوړې دا تاسو ته په ډیټیل سره ښایم ټولو نه پهله ما څلور ورکوټي پیسز اغوستي دي د چکن والا د چرګې والا هغه مې پاک صاف ووینځل اوبو کې مې ورکېښودل چې هغه لږ شانتې وخوټ کېدل نو هغې نه پس داسې یو باول ګجرې ما ورکوټي کټ کړې دي هغه ما پکې ایډ کړلی دی ګجرې چې دي دا به موږ داسې 2-3 منټه پکې وخوټ کوو چې دا هم ورسره پستې شي او تاسو د دې خیال کوئ چې چکن چې دی هغه به تاسو ګجرو نه پهله لږ شانتې خوټ کوئ ځکه چې چکن چې دی هغه لږ سخت وي په ګجرو نه نو چې بیا چکن چې دی هغه سم مزیدار پوخ شوی بس دلته زموږ چکن او ګجرې چې دی هغه پوخه شول تاسو د چکن وګورئ ښه مزیدار پوسټ شوی دی نرم شوی دی دلته به اوس موږ دغه ریشې کوو بیا به دې نه موږ سوپ جوړو داسې تاسو ښه مزیدار د خپل لاسونو په مدد سره ښه مزیدارې ریشې ته جوړې کړئ بیا دې نه مخکې بیا موږ پروسس ته ځو موږ به سوپ تیارو دې نه پهله چې موږ په سوپ سټارټ کېږو دلته ما یو څو مرچکې اغوستې دي شنه مرچکې دا زه کټ کوم او دا به په سرکې کې اکدم او دا تاسو کوشش کوئ چې داسې 2-3 غنټې تاسو پهله اکدئ چې دا سرکې ټیسټ چې دی دا په د مرچکې باندې ننوځي دغه شي پې ټول د ټیسټ ابزرو کړي نو بیا به دا سوپ کې ډېر زیات خوند کوي او که تاسو په دې چینل باندې نوی تاسو سبسکرایب کړئ نه دا چینل نو تاسو اوس دا چینل سبسکرایب کړئ چې تاسو ته هر قسم مزیدار ریسیپي میلاویږي اوس ما دلته یخني او ګجرې چې دی هغه ما یو پین کې واچول هغه زه لږ شانتې اوس دې کې ما دغه واچول تور مرچکې مې یوه چمچه پکې واچول یوه چمچه مې مالګه پکې واچوله او هغه کومې ریشې چکن چې دا چې ما میش کړلو هغه ما پکې واچولو دا به داسې موږ صرف یو منټ دپاره وخوټ کوو چې دا مالګې او د تور مرچکې خوند چې دی دا مزیدار مکس شي پکې د ټایم کې به موږ داسې وکړو چې دلته به موږ سوپ دپاره کنفلور تیار کړو کنفلور خو تاسو ته به پته وي چې سوپ کې ځکه یوز کېږي چې سوپ دغه چې دی دغه ټینګ کي سره که نه د کنسسټنسي چې ده دغه تیک کي نو زه خپلې ریسیپیز ځکه لږ ډیټیل سره ښایم چې که چېرته څوک بګینر هم وي په دې ویډیو کتلې ټایم کې د راغلی بګینر نو هغه ته هم چې دا ویډیو سم صحیح پته لګي او هر څه سټیپ فالو کولی شي ایزي نو دلته بس ما چې کنفلور دی هغه ما پکې ایډ کړلو هغه مکسچر او ښه مزیدار مې مکس کړلو او تاسو د خبرې خیال کوئ چې کنفلور چې تاسو مکس کوئ نو تاسو به دې ټایم کې چمچه مسلسل دې کې دغه کوئ مکس کوئ به تاسو د سوپ چې دغه چې دی ځنه ځای کې ټینګ او ځنه ځای کې نرم داسې څه پاتې نشي که نه نو یو شانتې چې شي دلته زموږ سوپ چې دی هغه بالکل تیار دی ښه مزیدار دی او دغه سوپ چې دی دې دپاره ما تقریبا 2 ګیلاسه یخني اخیستې وه هغه د چکن والا که نه او که یخني کمه نو تاسو لږ شانتې اوبه هم پکې ایډ کړئ او هغې دپاره 5 ټیبل سپون ما کنفلور اغوستی او هغې کې ما داسې تقریبا نیمه پیاله اوبو کې ما هغه جوړ کړ اوس دلته چې کوم دی سویا ساس چیلی ساس او د سرکې والا مرچ دا ما پکې واچول ښه مزیدار سوپ تیار شو که تاسو دا ریسیپي خوښه شوی وي نو تاسو د ویډیو لایک کړئ چینل سبسکرایب کړئ تھینک یو سو مچ فار واچینګ الله حافظ